ان الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الانبياء اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته قدر منكم زيم استاسور استاسود دوان محتاج مفتي سيد اثرلي شو تاسبور البرنامج د تقدرمهغه تنکو سره کوم تاسو معلومه دا سرګند دا چې د روزنه په حساب سره موږ تاسو په درنه خدمت کې حاضرې کو او یو ډیر بهترین یو ډیر ځانګړی موضوع هغه بیا تاسو دوړان د روړو د شریعت پراناکې بیا پاغي باندې خبرې ترې کو محترم نن هم یو ډیر درون سرخت یو ډیر بهترین جبر او ګټور موضوع چې خدای مکا خدای مکا په خلقو باندې په مونږ تاسو باندې چرته تکلیف راشي چرته مصیبت راشي یا خدای مکا په یو کور کې مړی وشي نو زمونږه چې کوم د اکور افرادوي زمونږه چې کوم خپل خپلوانوي د اغي په جبه باندې داسې کلمات داسې الفاظ راځي چې اغه د جاهلیت د دور سره اغه دغه موازنه وکړي شینو تقریبا اغه د جاهلیت والا الفاظ وي یعنی خپل مخونه وهل جڑا کول او دغه رنگ خپل غریبانو چې د اغه شلول یعنی رسول الله مبارک صلی الله علیه و سلم فرمای د دینه منه کړی دا چې تاسو د جاهلیت ورچکم کارونه دي د جاهلیت ورچکم خبره تر دي د اغینزانو ساته رسول الله مبارک فرمای لسمنا منظر بل حدود وشق الجیوب یعنی تاسو چې دغه خلک زمنګ نه دي کم خلک چې خپل مخونه وهی کم خلک چې اغ خپل غریبان شل او د غرنګ وخترا کا دساننه یني داسي قسمه حرکت کول په مړی باندې یا بل یو مشکل یو بل یو غټ تکلیف خدای مکه په یو انسان مسلمان باندې راغ نو په دغه تکلیف په وخت کې د دغه مصیبت په وخت کې بلکې چرتم چې انسان ته مسلمان باندې تکلیف ورسیږي نو انا لله و ان الیه راجعون داسي الفاظ البکار دي بیا زمونږ په معاشرکه زمونږه زنانه خصوصا اغي دخلې نه داسي الفاظ وباسي دا س کلمات او باسي هلن کې درد وي دک وي غم تکلیف او رسيږي رنچاته ملوش یقینا زو اغه غیر حقګي ظلم او تماين نه وي زله بي, بي قرار شي لکن بیا د خلينه دا س الفاظ وستل چ پاغي بني الله رب العالمین ناراضگی اغه رسول الله مبارک صلی الله تعالی چکم طریقه الله تعالی اغوت خولوا ایا دا غیچې کوم طریقې دی یعنی موږ څومره اعمال <سؤال> کو هغه به عینې دی الله <سؤال> رب العالمین <سؤال> د ترهفنه امر وی الله تبارک وتعالى رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک دا دینی احکامات ارشادات وحی چې دا هغه حضرت جبرائیل علیہ الصلوحه والسلام په ترو باندې او بیا نبی پاک مبارک صلی الله علیه وسلم اغه بیا اغه پیغام خپل امت تر سوالی نه په اغه پیغاماتو کې یو اهم پیغام یو درن او غټ پیغام داده چې کله په مسلمان بنده باندې کله په مؤمن بنده باندې خپله تکلیف راغې دی په اغه باندې صبر کړي اگر چ ډیر الوي اسد موي اگر چ ډیر الوي تکلیف وي لیکن دغلتر مسلمان بندا اغه اختیار چ کم دی په خپل مزان بندینه وی لیکن کنټرول به پدی پسان راولي دغه وخت کې به هم یعنی د خوشاله په وخت کې هم د الله رب العالمین یاد د افغانستان په وخت کې هم د الله رب العالمین یاد موخترم انشاءالله په دې درون سرخط به خبرت زموږ تاسو سره جاري وسري وي ا کچرت تاسو زمونږه پروګرام تر تک به چرت تاسو زمونږه د پروګرام خلکو لا جوړيږي نو تاسو بالکل راتلی شئ د واتس اپ پلي کې باندې هم تاسو خپل فیدبیک مونږ ته کولی شئ او د غرنک تاسو لايف کال باندې پروګرام تر تک کول غواړي نو تاسو پروګرام تر تک کولی شئ زموږ د ټلیفون نمبر چې دی غستا تاسو په سکرین باندې ښکاريږي ا کچرت تاسو دا سې سوالات چې تاسو ټلیفون ملو نه شي نو تاسو خپل سوال خپل ستونز خپل مشکل اغه چې دی د واتس اپلیکب باندې هم مونږ ته اغه میسج دراپ کولی شئ ان شاء الله تعالی زموږ تیمبا اغه میسج لري ماتره رسید به بس دغه جواب ان شاء الله دغه په ترو سره تاسو ته در سومه نوکه کمرونه خو یاندې د واتس اپ پلیکبند راځي خپل میسج دراپ کولې شي خپل وایس میسج هم دراپ کولې شي خپل لیکل او تحریرا خپل مسله هم اغا دراپ کولې شي اپري خوښي مونږ تمنګ باغه میسج ان شاء الله زمونږ تیم با بیا غا مون تر رسي او د غي جواب تاسو ته ملاويږي ان شاء الله وختن فوختن د سره سره کچرت تاسو د ټلیفون پلیکبند راځي اوب سر لايف پرګرام کې شرکت کوي نو زمونږ د ټلیفون نمبر تاسو پر سکرین باندې دی د مشرق پښې ش باندې تاسو د غا کتلی شي او تاسو زمونږ پرګرام تر تک کولې شي زمونږ د پرګرام خو کوله جوړې دي شي ا مهترمو داسرونو خويندې چې کوم ټيليفيژن رستو اون کې یا اغي خپل سوال و نري یا دغي ا جواب اغه ته ملو نشي مثال په تور اغه اوس کې نستهل سوه پس اغي ټيليفيژن پرې خو پاسې دل نو اغه رونو خويندې اغه د موږ دا پروګرام دا, دا خبرونه چيده د يوتيوب د لارې هم کتل شي مشرق تي وي تاسو يوتيوب کې سرچ کې د شريعت پرنا پروګرام کې وتاس طرح ټول سوالات جوابات سرستا اوس د نومه سرستا اوس د وایس اغه تاسو ته ملويږي محترم هه له بلارم تمه بلارم چې ان شاء الله تاسو به زمونږه پروگرام ته را تکوي <تصفح> او دای کی چې تاسو کوم ستونزې وي ا تاسو کوم سوالات وي ان شاء الله تعالی زمونږ به په ډېر پور کوشش وکړو چې موږ تاسو ته دغه جوابات درکو او تاسو اغه ستونزې چې د شریعت پر وړاندې حل شي محترم زه بخپل سره خت طرف تراشم ما چې کوم حدیث مبارک تاسو دوړان دي چې خود رسول الله مبارک فرمایلی لسمن چې اغه کسان زمونږ نه ندي چې سو خپل مخونه وي خپل غریوانو نشلې خپل ویخت چې دی غشو کوي او یا داسې الفاظ یا داسې افعال کوي چې هغه د جاهلیت د دور سره چي د غي کمپیرزن کوي دي یعني د غي مشابهت کوي نو دغه الفاظ دغه افعال نظام ساتل به ګار د محترم او ده الله رب العالمین اټل فیصل الله د قران عظیم الشان په نصوص سره ثابت خبره د آیت کریمه نه ثابت خبره چې په با انسان باندې ټولو نغټه صدما کل راضی نو هغه د جدای صدما وی د مور دا دا او د پلار د بچي او د مور د غرنګ د خزو د خاون د غرنګ د تمام افراد په کور کې ډیر افراد بي دا ټولو سره چې دی آغا اغا دا یو رښتوي او هغه رښتا هغه د 10 سیس سره راتک سره ختمي چې هغه تمرګ ویل کی دغه مرګ چې کله واقع شي دغه روح د انسان قبس شي نو بیا دخلتا دغه خلکه چدي دغه په غم باندې دغه پرنج یو غم چدي اغه الفاظ د خلينه داسي اوزي چې اغه باز اوقات داسي الفاظ اوزي چې اغه الله رب العالمین نارازكي باغ باندې الله رب العالمین خفكيږي یعنی د الله په شان کې داسي الفاظ ويل یعنی نقل کفر کفر نباشت اکثر خلکا اکثر زنانه یا اکثر ناری نه داس الفاظ د خلینوباسي چ چرته به تکلیف راشي نو نعوذ بالله من ذلك وی الله یواجب زدی لیدلمه د تکلیف مزما د پاره د داس قسمه الفاظ اغه دخلینوباسي چې اغه د الله رب العالمین د ناراسګي سوره چوریږي محترم کومبون باندې په دنیا کې خوشحالي وی کومبون باندې په دنیا کې غم به خدای مکا تکلیف وی ارنج وی مصیبت وی لیکن زمونګه صرف صرف صدا چې دا زمونګه صرف او صرف اواز چي دی هغه به صرف او صرف الله رب العالمین د ذات سره وی او په هغه به مونږ صبر کوو په هغه به مونږ چي شکر کوو ځکه چې د الله رب العالمین کم یو کار مونږ سره هغه پېشي د الله رب العالمین کوم یو حکم کوم یو امر هغه پمن غندې لاغوشي نو په هغه ټولو حکمونو باندې په هغه ټولو کړو باندې چونکه دا د الله رب العالمین د طرف نه وي پاغي باندې صبر وکړ دي او پاغي باندې قناعت وکړ دي لیکن کچره ته یو داسې صدمه پیښ شوه چ هغه د مرگ په صورت کې دا هغه یو ډیر داسې اگزیدنت چي وشو یو داسې خبره واقع شو یو داسې حالت کیفیت پیدا شو چې هغه د انسان هغه جذبات چي د هغه قبو کې ناراضي نوبیا هم په دغه حالت کې انا لله وانا الیه راجعون دا الفاظو بل کار دې محترمو رسول خدا مبارک تر دې په فرمایلی دي یو مسلمان تمام مولي غوندې مشقت پیښ شو یو معمولی غوندې تکلیف پیښ شو دا څه تکلیف چې هغهو تکلیف تصور کیږي نه معمولی غوندې تکاوت معمولی غوندې تکلیف هغه تپیښ شو نو هغه دسو کې انا لله و انا الیه راجعون یعنی دا د الله رب العالمین چدي په مونږ باندې یو امتحن وي په مونږ باندې ازمائش دي لیکن دعا وبداکو چې الله کریم زماږه اغه برداشت نشته چې مونږه اغه رنګ چې صلاحیت مونږ کې اغه مر نشته مونږ کې اغه نه قوت برداشت نشته چې مونږه دغه تکلیف یا دغه غم یا دغه صد مت چې اغه برداشت نو الله رب العالمین تبدس په دعا یو چې الله کریم مونږه دا د تکالیف نه د مصايب نه مصیبت النوساتی لیکن بهر حال انسان مسلمان بنده بند خامخا داس داس دا سه حالت دا سه کیفیت راځي چې اگر دکوي اغه د غم وی اغه د خوشاله نه هټ کړوی نو په دواړو حالاتو کې چېرته خوشالي ده اوم د الله رب العالمین شکریا ادا کول پکار دي په خوشاله په وخت کې دا سه الفاظوم نه دی ویل چې اغه هم کفريه الفاظ وی اغه هم هم چې دی اغه دا سه هدفوري لاړ شي چې الله رب العالمین ان رزقي واقع شي یعنی یو انسان و چې دا غنا خپل څ کوم سفر باندې روان وي هغه سره کم خرچ روي هغه باندې وسره مال وي هغه پروت وي سره رسول الله مبارک فرمایي صلی الله علیه و سلم او دغه مسلمان بنده چې دغه اودشي او چې وګوري ورو ورو نو خپل په صحرا کې خپل دغه چې دی ساروي یا خپل سوړلی سره د بارشه به مال اغه غنا بيدرکشي نو ډیر زیات غمګین نو ډیر ځت خفشي لکه چې به دې س ا نا امید شو سملی او به وډی شو بیا راپاسي او ګوري او اغه بار کړي اغه خچر اغه سورلی ورته ملو شي نو د ډیر دا کیفیت داس شي چې اغه ډیر بدل شي او د خوشاله نه په خپل بند اکثره داس کلمات راشي چې خدای پاکا د الله رب العالمین طرف ته د بندګی نسبت کو د خپل ځانته د الله نسبت او کی یعنی د دې اختیار شي دومره چې د خوشاله شي دومره پینه شي نو خیر به هر حال دا خو یو عام خبر مته وسره عرض کړل د غرنګ ډېری خبرې زموږ د خلیه نووزی تاسو ډېر کلمات زموږ د خلیه نووزی په روزمره ژوند کې چې هغه د الله رب العالمین د ناراضگی وي اړوري خبر نه چې صرف او صرف چې په انسان باندې د مرګ او د ميت هغه تکلیف راشیدین علاوه د نور هم خبرې دي چې تکلیف په انسان باندې مصیبت راشي تکاوت راشي بيماري راشي نو انسان د خلیه هغه الفاظ چې اغه سره الله رب العالمین پشان کې وې د بیوي بي او اغه سره چې دی د الله رب العالمین ناراضگی واقع کې نو دغه خبر نه ځان ساتل پکړدی محترم څنګه چې ما عرض کوم چې د مرگ پراته باندې انسان لا زنانو ناري لچدي اغه خپل مخونه وهل خپل سینګوبې کول او دغه خپل ويخته شو کول خپل کپڑے شلول دا سه قسم افعال چې دی اغینا ګورېس کول پکړدی اغینا ځان ساتل پکړدی ځکه چې هر چا لا کله نفس ذائقه الموت ده هر چا د پاره ده هر زنده‌سر د پاره چې دی مرګ دی دغه د پاره ختمې دی دغه د پاره فنا کې دی دا خبر او دا سوچ زمونږ په زړه کې قوی شي چې په دنیا کې دا چا اساشت ده سوګ ژوندې دی نو دې د پاره مرګ هم شته داغه هر سوګتي لیکن سالری سلرون کې دی نو دغه د پاره چې دی مرګ به لازمي به دغه د پاره به مرګ خام خاريږي دا ست ډیر مثالونه زموږ د وړاندې دي چې اغه د 파را رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم مبارک فرماي خپل صحابه کرام ته چې اکثر خلک دا سوچ کوي اغه خلکا چې کم دینوي اغه خلکا چې کم دین اسلام نه مني چې ژوند چ دې بس دایو زلمه لو شو د دې فانی شو بس خبره ختمه شوه د دې دوباره ژوند کیدل اغه نشته دي یعنی د غرنګ ډیر عقاید دا غیدا سي وی چې اغه د اسلام نه هټ کړی نو دا اغي ژوندۍ مقصد دا وی چې دا کوم دنیاوي ژوندۍ ژوندۍ د دینه پهسبله نشته لکه پدغه ژوندۍ ختمې دو باندې هم مسلمان بنده تا مومن بندته نا ناک چې دی اغه سوچ او فکر په کول پکار دي چې آیا کچرته د انسان نه نیک کار صدر شي وي د نیک نیکی ګټلی وي د بدو نه ځان ساتلی وي نو دا د الله رب العالمین خوخ بند دی او د ته الله رب العالمین ډیر اجر او ثواب ورکي او په اغه بند چي د خفغان نه دی بګر اگر چې دا په خله بیل بند ډیر اسان دي چې د مرګ په حالت کې د انسان د جدای په حالت کې اغه کومور وي که اغه پلار وي ا په هغه حالت کې په هغه باندې خفګان نه دی پکار لیکن هغه وخت کې زړه چې داسې مغموم و داسې غم زده وی چې بعض انسان خبره خو نه نوزي لیکن سترګ باندې اوخ کې رازي دومره غمه دومره ستمه مليو شي ډیر صبر باوجود اغه په خل <سؤال> بندې جړه اغه رنکه یغه رنک کلمات د خلینو باسي لیکن بیا هم اغه د زلن چې دی اغه زل غمزده وی زل غم جنوی او پسترګ بندې اغه اوخ کی چې دی راضی نو اغه هم اغه اوخ کی چې دی اغه هم دغه وینا کې چیردا انسان خفه دی یاغه اوخ کو کې داس اثرات او داس تاثیر وی چې اغه پته لګی چې د انسان زل چې دی درد دی دی یقینا د خفغان په صورت کې خفغان کې د انسان زړه راځي او خې کې د انسان د سترګو نه به کی جړه کې انسان تر راځي هغه د د پ کنټرول کې نه د پ وس کې نه ده لیکن د پ وس کې د خلینو مغلط الفاظ نو باسي پدې صبر کوي اننا لله و ان الیه راجعون وای زکا دا تکلیف چاره واسطه ده د رب الارباب را واسطه ده د خالق کائنات را واسطه ده دا, دا تکلیف ورکول د انسان تر صدمره سول د انسان ته د کار واقع کېدل د الله رب العالمین د طرف نه ده نکه شرطه مونږ په دې باندې دغه اظهار کوو په اغه باندې الله رب العالمین نیو کنه کی لیکن که شرطه مونږ داسې کلمات دخلی نه او باسو چې اغه د الله رب العالمین نشان خلاف وي اغه نه شکر کلمات ویني په دې باندې الله رب العالمین بیا ناراض کیږي او د انسان چې نور په دې په غضب او په غېزو غضب کې ذات متلاقی محترم چرت چاته په کاروبار کې صدمه رسیدا چرت چاته په تعلیم وتعلم کې صدمه رسیدا اکثره ماشومان دا سوي چې هغه نمبر کم واخلي چونکه نن سوارې سند لیم دغه ماحول او چې د کم ماشومان او یا امتحانات کې نمبر کم شي یا داسې تستونو ورکی په هغه کې نمبر کم شي نو د ناراضگی iz har ne de pakar balki da allah rubul alamin shukriya ada kabul pakardi che munga hum domra yu chizam aqal fahm kar kay aw allah karim mung da dona istedad rakardi che mung da ghazait hazir ko khodayam ka insaan aga majnoon wi khodayam ka insaan aqal kar nakay dimagh kar nakay da dimagh da salahiyati na wi nude ba da kam number hum wa nkhlino pa har halat ki chide shukr ada kabul pakardi pa shukr sar insaan da allah rubul alamin chide der mahboob banda jodi په شکر سره الله رب العالمین په هر هغه کار کې په کوم باندې چې انسان شکرباسي په هغه کې وسعت پیدا کوي په هغه کې برکت پیدا کوي محترمو زما موږ ټوله ژوند کې موږ ګورو زموږ د ژوند کې څومره پهلوګان دي د ټوله پهلوګانې موږ خپل مثبت جوړې کو کغه زما موږ د مشمال <سؤال> نه را واخل تر د بودا ولی پوری زموږ په ژوند کې څومره خبره راځي زموږ په ژوند کې څومره اداسي پهلوګان راځي داسې انګلی راځي نو موږ په ټولو افعال کې په ټولو کارونو کې هغه د الله رب العالمین شکر ادا کو هغه د الله رب العالمین مننه ادا کو یعنی ک خود یو مکه په انسان باندې غمره تکلیف پیراغه نو دی به شکر کئ دی به قناعت کئ دی به صبر کئ شکر وسینګه کئ په تکلیف کې به شکر وسینګه کئ په تکلیف کې شکر د اچ دی د الله رب العالمین په دا حال کې شکریا ده چې خدای پاک دا تکلیف خل د دینه زیات نه دی یعنی بيماري چې دا نو په بيماري کې به شکر ادا کئ سنگه به ادا کئ مثال په تور د یو انسان صحه د پوره داس بيماري دا چې غه بظاهر ډې رضایتخاري لیکن د غه بيماري د غنه هم زیات دي شي نو په دغه حالت باندې هم شکر پکارم دی د یو انسان یو لاس نشته د یو انسان خپ نشته سترګه معذور ده نو په هر حالت کې بده شکرباسي ځکه د اغینه هم خطرناک بيمار شته د اغینه هم چدي زیاتی بيمار شته نو په هر حالت کې شکر په هر حالت کې قناعت صبر او د الله رب العالمین رضا چې دغه مقصود کول پکار دي محترم د سر سره بیا هغه خلک بیا هغه بندگان د الله کریم کوم چې د شکر نه غافل دي که <مشن> چې شکر نو واسي کغه په خوشاله کې دي کغه په تکلیف کې دي کغه په نارمل او حالاتو کې دي کچرت په انسان مندي خوشاله مخ راغلا کچرت په انسان مندي د الله رب العالمین مننه اوښوه نو کوشش دی او کې چې په دغه حالت کې بیا انسان ډیره شکريہ د الله ادا کی یعنی یو طرف ته تکلیف دي بل طرف ته په یو انسان مندي خوشالي ده نو دا خوشاله دا موقع د خوشاله او د راحت دا موقع چې دا دغه کې ډیر زړه احتیاط وکړ دي د الله کریم شکریا ادا کول وکړ دي کچره انسان باندې الله کریم دا رحم او کرم وګو چې دغه اولاد پیدا شو یا هغه باندې الله کریم داسه رحم کو چې هغه سره پیسې او مال دولت راغی یا هغه ته الله کریم چې دی واده ورک او هغه ته الله کریم خشته شو... رشته چې دا هغه ورکړه نو په دغه تمامه خبرو کې چې دی دی به کوشش کی چې الله شکریا ادا کیه محترمه ګورو مسترپلاین باندې سوک دی السلام علیکم ورحمت الله سو خبرې کوي د کمزینو السلام علیکم سر وعلیکم السلام چې سو خبرې کوي د کمزینو زړه سر فرګو دینه خبر کوم محمد خان جی محمد خان صاحب سنگ ہے سید خدی جی الحمدللہ سر خیریت جی جی سبب غوڑہ محمد خان صاحب سر زدا غوڑہ چې ما بچاې دا مقری ته نملویګه ډېرې منډې درړې وو الی دکا هو نصیب یې نو غورین تر وو جذب د پاره یادوي زو دې پاره جی جی جی, جی, جی. محمد خان صاحب بل سپورټونه لره بس میره بنی سردا غپستانو ټیک شو بس مونږ سره اوس سر جواب درکو مخ جی دیر ډیر مننه د کال کولو محمد خان صاحب و چې زموږه زوی ته چې د نوکرۍ نه ملاویږي او کوشش کوي اوه ته جواب چې نه ملاویږي نو ان شاء الله د پروازې په درکو محمد خان صاحب تاسو با خو هغه خپل کوشش چې تاسو کوم ماشوم نه بچي دي هغه خپل کوشش جاری ساتي هغه خپل ستړي چې هغه جاری ساتي نو ان شاء الله تعالی الله کریم باغی ته چې دغه بهترین نوکری چې دغه ورکی بهترین چکم جواب دغه ورکی وظیفه به تاسو دا کوی چې یو منځب تاسو بچی چې دی پنج وخت منځونه کی منځونه با انقضا کی ځکه چرتہ چې صرف او صرف وظایف او فرایز اغه ختم شي نو بیا وظایف چې دی اغه د فرایز او مقام نه لري نو کوشش پکې چې فرایز لومنې او ولین ترجیده او بس بیا وظایف دي نو لمبه به د فرایز ډیر زیات خیال ساتي یعنی خپل پنج وخت منځونه حقوق الیبات دغه عدل او انصاف دغه تقاضا په خپل وجود او خپل ځانګراوی د دې سره چکه ما وظیفه د غو ان شاء الله تعالی تاسو ته ویم تاسو به چې په پخپله باندې تاسو ولهم کول شي لهو کن فیکون دا وظیفه شروع کې 124000 لهو کن فیکون دا الفاص دا کلمات په ولوي پخپل امبليشي کاونټر بندي او نور افرادم له وختم چي برابرولي شي او د سره سره د هر ماخا منز نه پسته صبحي با صلات حاجت منس کوي او د حلال روزګار او رزق د پاره بچي دعا کوي ترسو پوري چي داوت ني ميلو شوي له كون فيكون به 124 برابر کی او کو کری نو, له کن کن نو کریم له شویلانه وینو د غصلات حاجت مونز د هر ماه خام نه پس په د غبنه پریدي د بجاري ساتي رو د بروزانه وظیفه بي د ترسو پرچته جواب نه ميلو شي كا اينه بیا جاري ساتي ډيره بهتره د كن ساتي او جواب ميلو شي نو بیا هم هغه پر خوده لشي له كون فیکون 124000 او صلات حاجت مونز هر ماه خام مونز نه پس و ان شاء الله جاري ساتي نو الله كريم برحمه و کرم وکي دا ډيرونه خو ياندي سينګ چ محمد خان سي کال کو د خپل بچي د پاره د غختنه وکړه نو د غ رنگ کازم نور بچنګياني کیسم نور رونقيان دوی اغا جواب لیسوي نو دغه لپاره هم د وظیفه د چلوتي په جاري ساتي د هر ماخه مونږ نه پسته صلات حاجت مونږ کوي د چمچ نوکرینشت د چمچ جواب نشته او ورسره ورسره لهو کن فیکون د وظیفه 124000 د برابر کی الله کریم مخبل خصوصي رحم وکرمو کی ان شاء الله تعالی جواب د روزګار نوکری به خمله وشي محترمم نن زمو ته کوم درن سرختي اعداد چې دا غم په وخت کې د تکلیف په وخت کې به د خو لین داسې الفاظ نو واسو داسې کلمات بنو واسو چې اې دا الله رب العالمین د ناراضگی سورج جوړ شي ما عرض کوم چې چرته مونږ په تکلیف کې د خبرې دې اغا یاد کوزانته چې الله په دې ناراضگی الله کریم په دې باندې خف کیږي داسې اظهار نو کو داسې الفاظ نو وایو چې په دې باندې الله کریم چې دې مزید مونږ نه خف شي زکه دا مرګ راتګ داغه مصیبت راتک دکه هم د الله رب العالمین حکمت وی او دا مرگ د فارخ بزدم چې داو اٹل خبره داو اٹل فیصله دا قران بدی بندي کوي چې سوګ ژوندتی دا ټول ته به مرګ راځي دا ټول به فنا کیږي نو پدغه باندې اگر چې انسان د تکلیف رسی لیکن داسې الفاظ د خو لین نه دی وستل وکړ چې پاغ باندې الله کریم مزید خفش سکه چې دا خو مونږ ته پته را اوسنه دا د هر څه یقین دی دا د هر څه عقیده ده چې مرګ راتلون کړي محترم په دنیا کې دا څیر ډیر خلک شته چې هغه د الله رب العالمین د ذات نه هم انکار کوي د الله رب العالمین ذات هم نه منې د رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک رسالت هم نه منې دا څیر ډیرو انبیای کرامو نه انکار دا څیر ډیرو سیزونو نه انکار کوي ملائکونو انکار آسماني کتابونو نه انکار روزي آخرت نه انکار لیکن هر هغه خلکا کوم چې د تمام سیزونو انکار کوي هغه د مرګ نه انکار نه کوي والې اغي هم دا تسلیم کړی دا اغي دا پریکټیکل لیدلې چې هر انسان ته مرګ راځي په دنیا کې ډېر خلک تیر شي ودي لکه اغه واستول فنه شي ودي اوس نه چې کوم ژوند خلک دي نو یې چې ډېر به حد زیات عمر وي نو یونی م سل کال یا 200 کال نه بزیات نه یا او چې ډېر حد شي درې سو دي شي په دنیا کې چې دا یکا دو کا انسان اغه دا سوي چې درې سو ته بچ درسي دي فلحال فی زمانه نه نو اغي ته پتر چې مرګ راتلونکي نو اغي دینه انکار نه کوي اګور مکسر پلاین مند سوکتی السلام علیکم ورحمت الله i think you call a drop show قدر منو غتون کې ان شاء الله تعالی زمونږ به پدې اړه باندې تاسو سره تفصيلي گفتگو جاري وساروي ځکه چې موږ سره وخت شوی دی وړي غونډې د مي د مي طرفه زو چرته کې مزه موږ سره وسې ځکه درمنو کوتون کوو پروګرام کې زلي بیا ستړي مو شوهر کلي زموږ تاسو ملګرتیا به ان شاء الله جاری وساري او محترم زمنګ ډېر درن سرخط چې د تکلیف په وخت کې د مصیبت په وخت کې با د الله رب العالمین په ذات سره د الله رب العالمین په شان کې د الله رب العالمین په دربار کې موږ دا سي الفاظ ادا سي کلمات د خولین نو به سو دا سي افعال بنا اختیار او شپا با غي باندې موږ د جاهلیت سره مشابهت کو د جاهلیت د زمانه سره چې بکم وخت کې به جهلا او چې دغه خپل گریوانو نشلول خپل تکلیف به چې دغه مخلق او ظاهره دا یعنی داس الفاظ او کلمات په داخلي نوستل چې هغه د الله رب العالمین دنا رزګيوي نو مسلمان مؤمن بنده باد د الله رب العالمین په آداب, آداب او خیال ساتي په هر وخت کې باد ادب مظاهره کوي او دغه الفاظ استعمال بکې د الله رب العالمین په شان کې داس الفاظ نه استعمالې چې هغه الله کریم پاګي بندې خفه شې محترم معارض کو چې تکلیف راځي په با انسان باندې با خامخه کغه ډیر نیک انسان دی په غو باندې خامخاته کالیف راضي رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک غوند شخصیت چې هغه د الله رب العالمین نه پس چې کوم ډیر دستایني وړ شخصیت ته جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم مبارک چې سید الرسول او د تمام انبیا او سردار دی په غیبنه چې کوم تکالیف راغلی دي هغه ته چې کوم صدمه او غم ویلو شوی دی د خپل تر مبارک حضرت حمزه رضی الله تعالی عنہ مبارک اغي دومره بيدردي سره د اغي شهادت بیا د اغي اچدي د جسم د اغي چدي اعزا اغه کټکول د اغي پوځه غوګونه د غرند اغي کلیجه یعنی اغي سره ډیر اغه ظلم انتها چغه انسان بیانول هم نشي د بیانون توه هم لري انسان لیکن دومره تکالیف باوجود اغي د اغي بند صدر اغله د اغي بن تکلیف راغه د غرند ډیر د اغي پژن مبارک کې دا سړي تکلیف مخه تراغلي دي لکن اغي صرف او صرف صبر کړی دي او الله رب العالمین شکريه پر حالت کې ادا کړی دی ولی اغه زمونږ د لپاره رول ماډل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک د خپل امت لپاره نمونه ده اغي د خپل امت د لپاره اغي یو داسې مثال دی چې د اغي مثال د دا ملاویږي داسې یو نظیر دی چې هغه بے نظیر مثال دی رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک هم صحابه کرامو ته فرمایي چې د غم په وخت کې د تکلیف په وخت کې خپل غریوانو نه مشلوي خپل مخونه مواهي خپل وخته چې دی غمکه شو کوي او خپل کپڑے چې دی غ مشلوي یعنی دا سه الفاظ دا سه اه وبکا دا سه د خفغان اظهار م کوي کوم چې با په جاهلیت په زمانہ کې خلکو کو محترم ما عرض کوم چې د مرغ واقع کیدل دینا انکار نشته دی. دي د هرچته پر دي لکن چې چرته انکار نشته موږ ته معلومه ده چې دغه شخصیت په وفادګي په دنیا کې زموږ سره خخه رښتيدي او بل سره سمر مینه محبت ته کغه بچي دي کغه خزه ده کغه مور او پلار دي کغه غرور او خردي کغه هر سوکتي لکن سمر م چې رښتيدي او د سمر د مینه ډکه رښتيدي دا ټول یو ځل ختمې ودونکی دي مون په خپل اهل او عیال نظر واچو چې دا افراد چې زموږ په کور کې دي دا افراد چنن زمون سره خپل مخامختی د بیورز راځي د زمون نزي دا په ختمي نو بیا ولی په دې باندې انسان دمر د خفغان اظهار کې دمر الفاظ استعمالي چې د الله د شان خلاف وي اګور موږ سره په لاین باندې سوکتی السلام علیکم ورحمت الله جې سو خبر کئ ته کمزینا جې موږ خارون مور خبرې کوم د مردان نه جې خور سبب لغړې زم کور کې ډېرې دي پریشانې وي او چې دې کار زونه ډیر باندې دې راغله په ټولې دي په خوښه وي په زونه دي او کور کې پریشاني ده هغه دي نه په څه دي پهاتو خاوه ما شومانه د پرواز دی په خو هي ما شومانه مشتري استادو خج ته ښه خور ها ويم ته مونږ سره اوسې خجين ډېر ډېر منه ناستاسو د کال کولو د کم افراد او چې اغا بچينه وي دکم خلکو چې دي بچی نشته دي نو د عقیده لپاره دا وظیفه چې هغه به روزانه په حساب سره یا بار المسور د با 1000 مرتبه وي یا بارئ ولمصور د دې فردبکی 1000 مرتبہ او بل د بو سره مخاوي کې داسېس علاج ضرورت, ضرورت دا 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 وي داکټري علاج ضرورت وي نو اغه ته هم اده یو خو مستند ډاکټر نا اغه علاج مو کوي او د وظیفه هم جاری ساتي یا بارئ ولمصور درود شریف د دماغ کې یو زلوي او یا بارئ ولمصور د 1000 مرتبہ وي بیا دی اخیره کېږي د درود شریف یو زلوي او دې سره سره دا کوم افراد چې بچینښت دا هر اورس کې خام خایو ځل داسې وخت او بسی که هر تایم وی نصلات حاجت منز د کوي او دا غې نه پسته دوه رکاته او بیا دا غې نه پسته د خپل نیک او نیک سیرته نیک صالح اولاد لپاره دعا کوي نارینه ولاد نا چکم بچی وی الکوی جنې وی د هرڅ د پاره چګې نو اغه نیک صالح او د ښه سیرت اولاد د پاره دعا وکړیزکه چې الله کریم نا کامل او مکمل سوال پکار دی اغه وی ته چې د غی په دربار کې کمی نشته نو دا شوا د حق خلقو د پاره د چاچې بچی نشته یا بار المسابر دا, دا به کزر مرتبه برابرې سوالت حاجت منصب د خامخا کې د سر په خپل منصب باندې هم لازمی ساتي ا پکور کی پریشانۍ د پاره خور سوالو کو چی زمو پکور کی پریشانی دي مشکلات دي اب بعضې وی دا چې کله جنگ جګړه پکورونو لپاره زیاتی شي یا اسې بےچینی او بیسکونی پکې راشي نو په دغه کور کې چې دی زمو زهن او زمو د فهم مطابق دا به جباغې کو د منسخه محکمي یو انسان به وېدا سي خامخا چې هغه به مون صحیح طریقې سره ن کوي نو که کله دغه ټول د کور افراد مونږ گزاره شي پنځو وخت مونږه شروع ک ان شاء الله الله کریم د پریشانې ختمي کی د سر سره د سوره بقره شریف تلاوت په ورځ کې یو ځل خامخا کول پکار دي دا به ان شاء الله تعالی دا وی چې د انسان په کور کې به راحت او چین سکون وي او د قرض د پاره چي دي اگر تاسو وزیفہ جاری ہو ساتے دا اللہ سمد وزیفہ جاری ہو ساتے ایک ہزار مرتبہ اللہ سمد ویرد کوئے انشاءاللہ اللہ کریم بہت سانے کی گورو مکسر پہ لائن منی سوکتی السلام علیکم ورحمت اللہ وعلیکم السلام جی جی جناب سو خبر کوئے دا کم زینہ کاری سر رماز جی اپیم خبر کم ننو خارا جی جناب سبا بیل گوڑی جی کاری سر رماز سولہ سالو شو سابندی میرا جی جی او دې الى جنہ د مونہ دم دلو ته درس نیو کو او مون دته مخ پنځه ولا ته مخبل کوم خدی ما یو څه وظیفه مورال جیره کنو دا دا, دا, دا ده ده سا, سا تکلیفته درته در او جی او او مخم دېره جی بنده بی خجی حق ټیک شروع تاسه وظیفه در کوم خجی ډیره ډیره مننه تاسو د کول کولو هر قسمه ابیماری دپار خصوصا چې چاته هر قسمه بیماری بی وېدا سي ویچه بعضی اغا دغه نمونه هم منتدنازی الله کریم ټول مسلمانانو نه مسلمانان خواند دغه نه محفوظ کید هغه بیمارونه د الله کریم اغه او ساتي بهرال چې چاته د نو پاغه هر حالت کې چې دی بیا الحمد الله شکریا ادا کول پکار دی چې الله کریم د دین بهتر نیم د دین زیات نیم او په دغه بند صبر کول پکار دی او د الله چې دی الله کریم نو سوال کول پکار چې الله کریم دغه بیماری را واستې من لا دی چې ختم هم الله کی ارور تاسو بروز انا په حساب سره سوره فاتحه 41 مرتبہ وای یو سلوی خزلبه سوره فاتحه و او کہ ابي زمزم در سره وی نوډيرا او بهتر وی غيب نشوکه او غبي اسکه ان شاء الله تعالی الله کریم با شفای کامل در کی او تاسو وی چې کاروبار د لپاره مخ هم بند نو کاروبار د لپاره ما مخ کې هم گزاره شو کو د قرض د لپاره کاروبار د لپاره د چا سرچې د دا پیسو داسې مشکلات وی مالی نو دغه لپاره چې دی تاسو یو سل یوز الله الصمد وظیفه دا انتهایی مجرب مجربه وظیفه او زه به تاسو ته د مچدا ز پخپله هم کوم نو الحمدلله ډیره زیاته مفيده او ډیره زیاته مجربه ده عد الله الصمد وذ الفا غجاريو ساته درې ځل درود شریف مخکي الله الصمد 101 مره په درې ځله درود شریف الله كريم وسانكي اګور موږ سره په لاين باندې سوکتي السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام کاري سه وو جي جناب سو خبره کیه تا کمزه اويس مور ثاني نه خبرې کوم پرن مور تکال تړاو نو تاسو راته 4 کولی اٹړو کنه جي جي وی تلو خره غټونو کې وی واي نو پرتیکور کې نو هر د کراې کور دی اوه او سې کې پکې تاسو خورې خان هجي او فلحال پکې تاسو سې کې تاسو کوي خجي جی جی او صورتي بکره ما هم نه بادو ورس کې هر ټایم چې ویلي شیخ ما خام نه پس ډېر مفید راخه جی جی صحیح شو ا پاره ا ها اور اس کی شوارس کی دغه وخت وخت نه ملایږي چونکی سوره بقره اوګده درېره نو تاسو د شکارو کې بل وخت ک هملی شي سحر نه شروع کوي صحیحسته علاوه کوي یعنی یو سی پاره یا بل ماسپخین کې یو سی پاره د ورک مقام کې کومه حساب پاتې وي د سوره بقره نو غویل شي په ټول شوارس کې خیر برابر وي سمسل نشته خجی ډیر ډیر مننه تاسو ته د کال کولو محترم قران اچې دغه ټوله پټوله شفاده په قران کې الله کریم د هر څه د پر ډیر خیر او ډیر عافیت خې دی او ډیر برکت خې دی اسينګه ما عرض کوم چې زمونږ هغه نښه خصوصا دا مسله ځکه چې مهنګای او ګراني ده نو د هر چاته چي دي مالي مشكلات ډېر جات وي نو زه پخپلهم څنګه ماته تاسو عرض کوم چې زه پخپلهم د وظیفه اجاره ساتم ډېره مجربه ده ډېره مفید او تاثیر والا ده چې دي د پاره تاسو الله الصمد وظیفه لازمی ده او کې چاته چې تاسو مشكلات وي مالي نو ان شاء الله تعالی تکالیف دور کول وله الله کریم دي مشكلات ختمول وله الله کریم دي لیکن غزارش ز بیا د کوم چې اکثر لرونه خويندې فرائض په دې پرې دي صرف وظایف ته انګخلي نو هغه هم صحیح طریقه نه ده ځکه چې تاسو را فرض عبادت نشتا نو الله کریم خدا زموږه په ذمہ باندې لازم کړی دی د دقیق په تاسو کې نو بیا چې کله فرض نه وي نو هغه بیا وظایف چې د هغه ستانډرډ ته باندې رسي هغه کار بیا زموږ نه کیږي نو مونږ له پکار دې چې اول مونږه په فرایزو کې خپل کمال حاصل کوو فرایز مونږ په خپل وخت کې کوو دا غي سرابيا وظايف هم کوو او بيد الله کریم نه التجا وکړو دعا او غفرياد وکړو زاري وکړو الله کریم بیا مونږ ترا کړی ا مونږ له با تا کړی محترم نن زمونږ د درون سرختي چې د تکلیف په وخت کې صبر کول پکار دي د تکلیف او د مشکل په وخت کې صبر کول پکار دي په دې بینش الله زم خبره تر جاري وي وګورم خو سر په لاینه سوکتی السلام علیکم ورحمت الله جی سو خبرې کوي د کمزره ہاں جی سر دا ښه دی جی جناب سو خبرې کوي د کمزره سر دا ښه طالب دی جی جی سبا ویل غواړی وی جی... دکان د پارا د ماټر مالو د پر کاټه 파ره شو د پوهه کې دغه پښه ورو کمزره باندې نو خبره وکړه دکان د پارا ہاں جی دکان د پارا کاروبار د پارا, پارا, پارا تاسو وای چې نه اوچې لګي دکان می خیدا سوای موسېدکان چې دېګه وړو دا کې پټه شوی پر اکادمی جناستنې د سیده د رسیرای چې دې نشي ځي د ناګې په اړه چې دې پر خاطر ټکیږي راپېس جی جی ټیک شو ورته اوسه واجب هم مونږ سره اوسې خان خالي خالي دې ورته مونږ نه اوسه د کال کولو اغه افراد کم چې دکاندارانو وی اغه خپل دکان د پاره چې دکان کې برکت وي نو هر هغه دکاندار ورته دغه دکان کې سمشکلات وي یا د چکم د جاب ځای وی ډیو ټیکي یا هغه افراد چې کوم ترانسپورټیشن والے وي کوم ګاډي چلی او هغه دغه د معاش ذریعہ وي نو هغه ټول نو چدی هغه ټول دکانداران صاحبان یا ډرایوران صاحبان خصوصا چې هغه دکان کې یا گاډي چلی نو دغه د پاره دغه په خدمت کې دغه غوښتنې چې دغه دخه جواب د پاره دغه دخه روزګار د پاره دغه دخه ګټه د پاره تاسو دا څه کوي چې چرته گاډي تکې نه یا خپل خپل دکان ته انټر کېږي نو بسم الله الرحمن الرحیم وای او د سره سره تاسو سوره فاتحه وای او په دکان کې یا په گاډي کې چې کوم ځای وي ال تباغي باندې شف کوي او په بسم الله سره دغه نه ابتدا کوي दे सरा که چرته چاته یاد وی چونکی ډرایوینګ کې خور تلاوت کول بلک مشکل وی نو تاسو چې د سوره مؤمن د اغه تعويزي شکل جوړ کې سوره مؤمن الی کې او هغه چې په دکان کې یا په کم تاسو گاډي وی یا کم ترانسپورت وی په اغه سیس کې د اغه اغه تعويز چې ولګوینو ان شاء الله تعالی الله کریم به آسان کی او کم دکاندارانو وی په دو ناستو دکان کې نو اغه لبه کار چې په تلاوت وکړي شي نو ډیر او بهتر وی او کنه نشي کولای دا س ترتیب وی چې اوټل وی یاداسه مشکل وی دا س وختو چاغه تا وخت نه ملایږي داسې ډیوټي وې داسې کاروي نو عقیده هم هغه تابث شکل یول کی سورې مؤمن او غدی بیا زولن کینو ان شاء الله تعالی الله کریم به اسانه کی استادو کاروبار او استادو دکان چې دغه بخچه لیګي لیکن ابتدا به بسم الله نکو سورې فاتحه به پزانم دمکو او په دکان کې به هم دمکو داسره څ چار قول ویلی شنو ډیره به تر بهوي موحترم ما عرض کوم چې د تکلیف په وخت کې د مشکل په وخت کې د ستونزې په وخت کې به ته الله نجدي امداد وواړو د الله نه بمदत وواړو زکه دا خبره هر چا تسلیم کړي دا هر هغه بندا چې هغه د الله تزهات نه انکار کړي دي هغه د رسول الله مبارک د ذات نه انکار کړي دي د رسالت نه انکار کړي دي آسماني کتابونو نه انکار کړي تمام امبيانو نه انکار کړي دي لیکن د مرګ نه انکار نه کړنه چې اغه مرګ مني نو موږ مسلمانان یو زموږ عقیده دا, دا زموږ ایمان دادی دا دا چې الله کریم سمره بندگان سمره مخلوقات پیدا کړی دی او هر زنده‌سر پیدا کړی دی داسې سيزون شته داسې دا دا حشراټ یا دا داسې ځناور به وایم چېغه به مون لیدل هم نه وی لیکن اغه ته هم الله ژوندۍ ورکړی دی اغه هم به ختميږي یعنی په کائنات کې به یو سيز هم ژوند نه پاتې کیږي سیوای د الله رب العالمین د ذاتنه نو چې دا زموږ عقیده ده د قران فیصله ده چې کل نفس ذائقه الموت نبيہ په دې باندې دی دا سي الفاظ ویل چې الله رب العالمین د شان خلاف دا سي اظهار کول د افغان چې باغی باندې الله کریم خفکی ته اخی نزان ستل به کار دي یعنی تکلیف ملوشو صدمه ملوشو باغی باندې ماوي چې څنګه انسان د جڑا راشي د سترګو نه اوخ کی راشي نو هغه جائز دی پر بن الله نیو کنه کی لیکن که چرته د خله استعمال مونږ داسې وک تاسو افعال مونږ وک چاغه نه شکرې وي داسې افعال مونږ وک چاغه نه شکرې وي په عقیب بن الله کریم چې بیا خفه کی نو محترم مونږ کوشش برپور دا وی چې د الله رب العالمین مونږه شکريا په داسې ښشان سره ادا کو په داسې طریقي سره ادا کو چې په عقیب بن الله کریم مونږ نه ناراض نشي ولله رب العالمین مونږ نه خوشحال شي الله کریم په دربار کې مونږ داسې الفاظو استعمال وکړو داسې داس کلماتو استعمال وکړو چې په ریبه الله کریم مونږه راضي وي مونږه ناراض نشو محترم ان شاء الله زمونږ په دې سرخط باندې گفتگو جاري اوساري وي او مونږ سره ګورو په لاین باندې سوقتي السلام علیکم ورحمت الله جې سو خبرې کوي د کمزینا جې السلام علیکم سو خبرې کوي د کمزینا 아이덴티칼 دغه ډراپ شو محترمه مو سره وخت شوه دي وړي غندې دمه د مي طرف ته زو چرته کې مزه مونږ سره اوسه جی قدرمنو ګټونکو پروگرام کې زل بیا ستړی مشه هرکلی زموږ سوسمل ګټه به ان شاء الله جاري او ساری وي اکه مرونه خواندو چې سوالات او داغه تقریبا چا داغه جوابات اډرس شوی دي ان شاء الله کوشش به وکړو نو رونه خواندې هم راضی او داغه 60 داغه مشکل وي او دا غیده خپل سوال د پارک کول کوي نو هغه هم تاسو زموږ د ټلیفون نمبر چي تاسو په سکرین باندې ښکاری مونږ لايف کال کولې شي زموږ د پروګرامي سجولې دي شي کوشش به وین ان شاء الله تعالی تاسو ته په دې پروګرام کې تاسو سوالات او جوابات درکو یا که چرته تاسو موږ سره د واتس اپلیک باندې راځه خپل فیدبیک راکوي یا تاسو کول ملو نشی او تاسو دا واتس اپ پترو بند خپل سوال چې د موږ تر راستبل غواړي نو زموږ د واتس اپ نمبر هم ستاسو په سکرین باندې چلي کې تاسو دا غو نه غشتل شي او موږ چې دی اغه تاسو د واتس اپ پر ازري سره خپل لستون ځ خپل سوال یا تاسو خپل فیدبیک راکولئ شي ان شاء الله تعالی زموږ ټیم باغه موږ تر رسي او زبا دغه پترو سره تاسو ته دغه جواب درکوم ان شاء الله تعالی هر وخت تاسو چي دي ک د شریعت پرانا پرګرام وخت وی ک وخت نه وی لیکن بیا هم زموږ ټیم با ان شاء الله تعالی زموږ چې سمره د اي تي والا مرګري دي اغه با ان شاء الله تا سو هغه سوال تا سو هغه تنظیمات را رسې دا سي ډېر ورو نو خياندل چي هغه اکثر قيمه زاغي تاسو مېسج ز فاروډ کی يا غزو ګورم دا غي جواب زاغي تور کغه تاسو دروسي نو تاسو هم تاسو کو د واتس اپ په لیکه بند راځي هم راتللی شي او په پروگرام کې لايف کال کوي نو هم کوي شي د سر سره تاسو اچکم ستونزې وی سوالات وي هغه د اخبار په ذري سره هم تاسو هغه په مشرق اخبار نیوز پیپر کې تاسوا ښه ته لیدو ځنه په حساب ان شاء الله تعالی تاسو ته ملي به کې دا, دا حل د سره بعض مرګري بازارونه باز خويند چې د اغا پروگرام د سر مسؤلیت د بجنه پوره اونګوري نو کچر تاسو نه پروگرام مشوي بي تاسو دا پروگرام اس ایز ات اس ټوټل پروگرام د ابتدا نه تر د اخیره پوري چې د تاسو د یوټیوب د لارې کې ته لیدو مشرق یوټیوب چکم چینل د مشرق ټي وي تاسو وګورئ ان شاء الله تعالی زم ټول پروگرامات تاسو تر لاسه کول شي وګورم سر په لاين باندې سوکتي السلام علیکم ورحمت وعلیکم السلام او کی څه خبره کوو جی خور څه به لغواړي نو کی څه ما پدې یو وخت نه دا بسم الله وو جو خلک نه پاتورږي جی بس لائن خور بیزی ویلګه ډیر رونه خويند کال کین په هغه په وجبه نکاله ملو نشي بخنه غاړو دغه د پاره جی څه به لغواړي ټلویزیون اواز کم ساتي جی او من فل دې صدا پاره جی اچھا دغه دغه مو کوي امارت وظایف همکار خاجی خا دا اولاد د پاره او کور کې دا خبره د بزرګین کوی اواز مخه د کوټه ته لا شي زده د کور کې نه تا خوري په اواز د پوینه شوه سینګه کور یې واځي خوري تاسو کوشش کوئ هر هغه رور خور بخنه غواړم تاسو په आवाज باندې بیا پوه نشم تلویزیون आवाज لکم سات ان انشاء الله تعالی زموږ سره به تبصي کیږي آی ثینک کی چې ما چې خبر اورې د داسې چاغي د دا اولاد د پاره د وظیفې د پاره پښتنه لري او باقی خبر باندې پوه نشم چې تاسو دا سوال کړی نه دا که جواب در کوم چونکی دا مکه هم دقیق ارزو کو غزارش م وک چدکم افراد کوم رونو خياندو بچی نشته دي نو د عقیده لپاره چې دي خپل پنج وختونه منځنه به نپریدي او تاسو به اغه خياندې به یا اغه رونو به یا بار والمصوبر وظیفه جاري ساتي 1000 مرتبه به د ورد کوي او د سره سره مسوالات حاجت منځکي د خپل نیک اولاد د لپاره به د الله په حضور کې دعا غواړي او بل تاسو زه خبر وکړم خو باغې په یو نشم چکوري اواز يم الله ولله بل تاسوب سه خبر وکړه هغه پورا ما وندري دا, دا غې د پاره بخنه غواړم معذرت محترم زمونږ چې کومن ټاپیک ته چې د الله رب العالمین په حضور کې به مونږه داسې الفاظ نه استعمالو چې پاره باندې الله کریم موږ نه خفش هدامکه موږ ته تکلیف ملوشو دا د الله دی طرف نه دی پدې کې به هم زموږ د پاره خیر وي پدې کې به هم زموږ د پاره د الله رب العالمین دی طرف نه حکمت وی راز بوي پاغي باندې زمونږه دماغ چې د عقل کار نه کوي نو پاغي باندې نشکرینه په کار پاغي باندې داسې الفاظ نه دی ویل به کار چې الله په ناراض شي اګور موږ سره په لائن باندې سوکتی السلام علیکم و رحمت الله و علیکم السلام ولیکه خیریت به گی خیریت جناب سو خبرې کوي د کمزنه تلویزیون आवाज کم کیرو را جی سو خبره کوي ته کم زینا هالو جی आवाज تاسو راضي سو خبره کوي ته کم زینا او تلویزیون आवाज کم کیجی هاي مته आवाज نه باندې کړه من گورنه خبره قوم سید رحمان جی سید رحمان من گورنه نجیر او سبب الغواڑے اوځي دا موته میشه درغم نوم دغه فارم جنوم ولاته سکی دوست ساسراته سوي جوړه راځوي نو اسی ک نو اسی الک جنې نو سې نو کې الک ته ها ها بس خشتنوم خو زما زه ان کې فل حال چې اوس کوم راغه استاسو د الفاظ او سرانو محمد حسن په کېده محمد حسن ادر رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک حضرت حسن رضی الله تعالیه مبارک ډیر بهترین مداح او ډیر بهترین شاعر ادر رسول الله مبارک دغه مبارک پشان کې ډیر خشته خشته کلمات د هر هاشتا هاشتا شعرونه چي د رسول الله مبارک په شان کې وي نو دا اسم اثر په مصما باندې ویني ان شاء الله الله کریم دا نیک واشوم جوړ کې محمد حسن نوم په یو خل شه بهتر دي عبد الرحمن یو خل شه بهتر دي عبد الله دا غرنګ د صحابه کرامو چې کوم عشره مبشر صحابه دي دا غي نومونه هم تاسو یو خل شه ډیر بهتر بهتر نومونه دیږي ډیر ډیر مننه تاسو د کال کولو محترم غانن زمونږ سرخط چي او هغه الله رب العالمین نشکرینه د پکار د تکلیف په وخت کې الله کریم چې دی اغا دغه پشان کې داسې الفاظ نه دی ویل پکار چې الله کریم ذات اږي به دبیوشي نو موږ ل پکار دي چې خدای موږ کومه په تکلیف راغی موږ با انا لله و انا الیه راجعون او د الله نه په مدد غلو په هر حالت کې چې خوشحالی وي اومد الله نه مدد اوم با الله ته وي چې خدای پاک دې خوشاله متچدي مزید نصیب فرمایا او په دې کې موږ نه داسې کلمات او داسې افعال سرګند مکه چې په افغانستانه رزګی و ینه دا خوشاله په وخت کې به هم داسې کارونه نکوم که چرته زمونږ په فیملی کې واده شي که چرته زمونږ په فیملی کې واده شي خشته ګیډرینګ راشي د خوشاله مقراشي نو په هغه کې غټه نقصان چې کیږي تاسو پزحین کې به وی یا بنوي هغه داسې کار دی چې هغه د ټولو نه چې کوم پنځ وخته منځونه دی په هغه کې زمونږ د ټولو نه خلا رازي او خلا پاتې کې ینه دا واده په کور کې تاسو به کتلی وي د هر څه تنظیم وي د خوراک تنظیم د سکاک تنظیم لکه چرت مونږه دا سوچ کړی چې زم کور ته وبنن ملمانه راځي اغه نارینه زنانه اغه مختلف سیټینګ د غشي وې د خلک به راضي ملمانه به راضي نو آی د دې د مانزه غم چا کړی دی نه دی کړی نو موږ لپاره کار دي که د خوشاله مقدغه پاږي کوم د الله نه رزقینه د واقعي کې دل پکار د مون سپری خو دل پکنی پکار خصوصا خيان دي زنانه چې کوم کلمه کپنو کی ناغي بیا چرته غ مخ ان زینغه مونست چې د غلاړ شي د الله نه رزقینه واقعي کې الله کریم چې موږ د خپل ناراضګنه او ساتی محترمه کتن کو الله کریم زمونږه دا ویل تاسو اوریدلو قتل خپل دربار کې قبول او منزور فرمای چرته چی خاد بادو بریالیو سه دل وی الله پهمان السلام علیکم ورحمت الله